په 400 کې د اسسټنټ کمشنر په دفتر کې د یوت کولی کچيري یو غونډه او شو چې پکې ډي سي 400 منتظر خان د سرکاري محکمو افسران او ګڼ شمېر سره ځوانان شریک وو. راغلي ځوانانو د سرکاري محکمو د افسرانو په مختلفو پیښو مسلو باندې پوښتنې وکړې. د 400 په هسپتال کې نو نیبولایزر ماشینو نه پکې د الټراساوند لپاره فیمیل شته چې پاسپورت دفتر ته زمونږ د 400 عوام ارزه چلال شي نو التا پکې مسله دا ده چې معمولی کومه قانوني پیچیدګي او ورته دومره بڑا چڑا کې پیش کی چې دا غي نه بیا 30,000 او 40,000 روپے ډیماند کی هغه پاسپورت جوړي. د نادر حواله سره زما دا سوال لې چې د پس زرګونو په سونو شناخت کارت دلته د زمونږ د 400 د عوامو بلیک تھی. 5-6 मंथ हो गए सर जी, मैंने आपकी 400 के पासपोर्ट में रिन्यूअल के लिए दरख्वास्त की थी सर जी. उन्होंने मेरे वेरिफिकेशन के लिए सर मार्क कर दी पासपोर्ट. सर फिर वो पैसे मांग रहे थे 60,000 70,000 सर जी 40,000 सर फिर वो मान गए कि 30,000 सर जी. फिर मैंने उन लोगों को 30,000 की दरजामंद हो गए सर जी. मेरा वीज़ा कैंसिलेशन हो रहा था तुर्किश के लिए सर जी 1.5 लाख का सर जी. तो मैं मजबूरन होकर उन लोगों को 30,000 रुपये टेबल पे रख दी सर जी. मैं एक बंदा जानता हूँ, सबका मुझे नाम याद है, सबको लेके आपके सामने लेके आऊँगा सर जी. सर जी आपसे मेरा ख्वाहिश है सर जी, मेरा अगर इस पासपोर्ट में कोई भी गलती जो सी वो सर जी आप मुझे जो सजा कह दे सर जी दे. چې تر څو پورې د ډرګز مخنیوي نشي د یو چې کم دی دا همداسې په دې کې ایډل کېږي. او بل خبره دا چې کم سګرټ په خرڅېدل دلته هغه کلاو هغه بغیر د مینه که نه هغه په هغې باندې پابندي لګېدلې وه او هغه سګرټ اوس هم هماغه شانته خرڅېږي او چې کم د 18 کم ایج دی د هغې نو هغې یې بلکل هماغه شانتې اخلي. په دې پابندي پکار ده چې دا مکمل طور باندې بند شي. چې پرون په پړانګو بیا کلي کې کومه واقعه شوې ده هغه زموږ په ګوان کې هغه مسله شوې ده چې په هغې کې هغه جینۍ چې کوم کسان که کړي دي هغه یې یاد کړي دي چې دغه کسان که کړي دي خو چونکې بېګا زموږ په کلي کې چې کومو بیا چاپه واخلې شوې ده په هغې کې زه هغه ټیم کې زه ولاړم بیا یې پکې زما رور راوستی دی او د کلي یې پکې 8 معزز شریف خلک چې کوم دي راوستي دي او هغې په اوادات کې بند کړي دي چې بېګا راس ما خوب نه دی کړی او په هغې باندې بېګا تشدد هم کړی دی. نو زه دا خبره کوم چې یو معزز شخړي مظلوم چې د څه خبر وي او په هغه باندې بېجا تشدد کېږي نو آیا دا یو تضاد او یو نفرت د سټیټ خلاف نه پیدا کېږي. زه ډي سي صاحب ته وایم د انویسټیګیشن صاحب ناست ده سره څو پېرې زه میلاو شوم ورسره مې خبره وکړه چې دا کوم کسان چې بې ګناه راوستي دي نو دا خو پرېږده که نه وایي اوس یې پرېږدم اوسه پورې چې کوم دي هغوی په اوادات کې بند دي. نو زه دا خبره کوم چې ما ته د پاکستان یو داسې قانون وښیي چې په هغې کې یو شخړي باندې تشدد کېږي. زه ډي سي صاحب ته وایم چې په دې باندې نوټس واخلي. هیڅ بندوبست نشته لکه مطلب یا څه کمپلیکس چې لوګو کول غواړي د هغه د کالج سایډ نه تللی شي سکول سایډ نه تللی شي او یونیورسټي سایډ نه تللی شي خو ډایرکټ هغه داسې سنټر د هغوی دپاره نشته چې هغوی په هغې کې لکه مطلب څه لوبې زده کړه وکړي او د هغې نه پس هغه په های لیول باندې لاړه شي. نو دوی ته حق کرایي باندې چې موږ آر ټي آی والا ته ریټرن کړو چې سټوډنټس ته حق رینټ اخیستل کړي شي خو چونکې بدقسمتیانه د ډسټرکټ ایډمنسټریشن دا امپلیمنټ کوي نه دا پالیسي. دا ډي سي صاحب دا ریکویسټ کوم چې کوم ښه پرېکړه پالیسي ده دا امپلیمنټ کړي په جواب ماشومان وباسي او بعد خپل کارونه کوي هغوی دې په دې باندې اکشن واخلي. بل د یونیورسټۍ دننه چې کوم دی د منشیاتو استعمال کېږي سکول وینس چې کوم دی یا کوم چې د سکول ټرانسپورټ دپاره سوزوکیز دي دې کې چې کوم دی یو دا میوزک بند شي. دا روډ چاګندې کړی دی د صدریاب کې تقریبا 2 کال شو تاسو په دا ټوله دنیا ځای زموږ 72 کیلو ته ډېر زیات تکلیف دی دا روډ نه سم د نوې روډ جوړ شوی هغه خلکو قانونولې دی څه پته یې نه لګي چې د دې بس حساب کتاب دی یو دا روډ چې کوم باندې کې ګردار د تاسو باقي چې کوم کسان موږ ویلي هغه پریونټیو میجرز چې هغه دا اکیوز دي چې کوم ابسکانډینګ دی او په کار چې هغه سرېنډر شي دا لپاره موږ ریټس کوو دا چې کوم کسان ویلي چې هغه انشاءالله پریونټیو ایکشن کوي او دا سیاسه خبره نشته تشدد ولا خبره استاسي گریوینس دي د پرېشر نوټیفیکیشن ولا انشاءالله موږ باندې انکوایري کنډکټ کوو څوک پکې ثابت شي چې وایلیشن کړی
نو هیله په ډپارټمنټ کې پاتې شي. زه خپله هلته تعلیم ته تللی وم او زموږ پولیس ډېر بر وخت اکشن کړی دی او چې کوم مین کلپریټ دی نو هغه یې نیولی دی. ډي سي چارسده منتظر خان د دې سوالونه په غور سره واورېدل او بیا یې دې له ښه تسلي بخش جوابونه ورکړل او ځوانانو له یقین دهاني هم ورکړه چې ستاسو پیښې مسلې به په ترجیحي بنیاد باندې هوارولی شي. د داسې قسمه کلي کچري نه ولس ته دا فایده ده چې د هغوی مسلې د متعلقه افسرانو مخې ته راشي او بیا د هغې پیښو مسلو د هواري دپاره یو لایعمل تیار کړي شي. انعام جي 400 ټي وي اسسټنټ کمشنر دفتر 400.